په دې دوه آیتونو مبارکو سره وشو چې پاغې کې وړومبي د نمخ کی آیت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شپږ صفات او کمالات ذکر شو چې دا پیغمبر د يهودو او نصارو او د ټولو قومونو د پاره تشریف راوړی دی وما ارسلناک الا کافة للناس بشیرا ونذیرا د ټولو د پاره د ټولو انسانانو د ټولو قومونو او ټولو قبیلو د پاره او دویم دا چې دا یو داسې پیغمبر دی چې دا صرف نبی نه دی بلکې خاتم النبیین دی او بل دا چې تاسو د خپل قوم قبیله علاقې نه دی او سلويخ کاله ژوند په تاسو کې تیر کړی دی د ژوند نشیب او فراز نه تاسو با خبره او بل دی پیغمبر خصوصیت او صفت دا دی چې په د باندې تاسو کفر او شرک او نفاق دا په د باندې ډېر زیات بوج او تاسو ته چې کوم تکلیف رسی نو پاغي باندې ډېر زیات غمجن کیږي او دغه شانتي د خپل امت د پاره د ډېر زیات د خیر خواهشمند دي او خاص کر په مؤمنانو باندې خو ډېر زیات رحم کوونکی او مهربان دي اوس په دې آخري آیت مبارکه کې فرمایي زما محبوب پیغمبر د دې آیت مقصد دا و چې کم کافرانو سره جنگ او قتال او جهاد او د براءت اعلان او دا ټول خبرې په خپل ځبانی خدا د وخت یو ضرورت وي چې کله ضرورت وي نو بیا د کافر سره قتال او جنگ جګړه دا هم د الله حکم دی خو عموما د ټول پیغمبرانو یو مشترکه مشن هغه دعوت الی الله د حکمت او بصیرت سره نرمي سره د خپل اخلاق په ذریعہ باندې د خپل کردار په ذریعہ باندې د خپل حسن معاملات په ذریعہ باندې د الله دین طرف ته خلق را بلل بعض اوقات مجبوری داسې جوړ شي چې الته کې د کافرانو د سرګوبې د پاره د غي د مخنوي د پاره د غي د غرور ماتولو د پاره د جهاد او د قتال نوبت راشي البته عموما حکم هغه د دعوت الی الله چې دی هغه په حکمت او نرمي او بصیرت او حسن اخلاق سره دی نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاق او ذکر راغی دا صفات د نبی صلی الله علیه وسلم او رؤوف الرحیم دی اگر چې مخکې د نبی صلی الله علیه وسلم د غزوات او ذکر راغی د جهاد ذکر راغی د قربانی ذکر راغی خو رؤوف الرحیم هم دی ډیر زیات مهربان دی په خپل امت باندې اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تسلی ده ازما محبوب پیغمبر کچری استاد دي ټول کمالات او د ټول صفات باوجود بیا هم کچری دوی استا مخالفت کوي نو بیا الله رب کائنات استاد لپاره کافی دی ته وای چې زما د لپاره زما رب کافی دی او هغه داسې رب دی چې داغه نه سوا بل څوک معبود نشته دی پاغه باندې چې دی زه توکل کوم او هغه دومره لوی ذات دی چې د عرش عظیم رب دی نو لہذا په دې آخري جملې سره الله تبارک وتعالى د دې سورۃ ټول مضامین ته اشاره فرمایي فإن تولوا پس کچری دوی مخ واړوي فقل تورته وایا حسبي الله کافی د ما د پاره الله لا اله الا هو نشته دی بل معبود سوا داغنا علیه توکلت پاغا توکل کړما وهو رب العرش العظیم او هم دی مالک دلوی عرش دی فإن تولوا بیا کچری دوی مخ واړول نو د کافرانو مخ اړول د داسې عظیم المرتبت پیغمبر چې هغه د برا شپږو صفاتو خاوند دی او د ډیرو محاسن او مجموعه او د ټولو انبیاء کرامو هغه حسن و جمال او هغه کمالات او مجموعه هغه خاتم النبیین پیغمبر امام المرسلین پیغمبر امام الانبیاء پیغمبر د دې ټولو عظیم صفات باوجود کچری دوی ستانه انکار کوي نو بیا فقلت ورته یا حسبي الله ما د پر الله کافی دی الله تبارک وتعالى وتا د دینه حفاظت کوي او دوی ته بدنه پاتې کوي دوی ته بدنه مجبوره کوي او د دوی د شر نه به الله تبارک وتعالى استا حفاظت کوي ولی لا اله الا هو نشته دی بل معبود سوا دا غنا لا اله الا عقیده توحید د قران کریم مرکزی مضمون چې دی هغه
عقیده توحید دی. د هر یو علم د هر یو کتاب یو مرکزی مضمون وي. د قرآن مجید فرقان حمید چې کوم مرکزی مضمون دی هغه توحید دی. الله رب کائنات چې د ټول دنیا او د کائنات ذره ذره چې پیدا کړی دی نو د توحید د پہچان د پاره او د خپل ذات د معرفت د پاره پیدا کړی دی. او دغه شانتی د انبیای کرامو دا قربانی چې د هغه د عقیده توحید د پاره دی. د حضرت موسی علیه السلام د حضرت موسی علیه السلام هغه قربانی د فرعون په دربار کې کلمه حق ویل، د فرعون په مخ کې هغه ودرېدل. او دغه شانتی د حضرت ابراهیم علیه السلام هغه اور ته غورځېدل. او دغه شانتی د هر یو پیغمبر هغه قربانی د انبیای کرامو هغه ټوکړي ټوکړي کېدل، د پیغمبرانو هغه شهادت ويقتلون النبیین بغیر الحق ويقتلون الانبیاء بغیر حق. دا ټول قربانی صرف او صرف دې د پاره و چې په مخ د ځمکه باندې د الله رب کائنات د توحید بول بالا شي او د مخ د ځمکې نه د رب کائنات سره شریک مقررول دا ختم شي. ځکه دا شرک یو داسې ګناه ده. الله رب کائنات فرمایي چې ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. بشک الله رب العالمین د هر ګناه معافی کوي خو د شرک معافی نه کوي. تر دې پورې چې د خپل محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خطاب کوي او دا غي خطاب په ذریعہ مونږ او تاسو ته اوري لئن اشرکت ليحبطن عملك. زما محبوب پیغمبر تا ته وحی کړی شوی دی او تاسو نه مخکې څومره پیغمبران دي ټول ته وحی کړی شوی دی. هغه دا لئن اشرکت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرین. کتا شرک وکړو نعوذ بالله نو ستا ټول اعمال بزایش او ته به نقصان مندونکو نه وي. نبی رسول الله والسلام په توسط سره امت ته خطاب دی او دوه جهان سردار مبارک فرمای زما د امت مبارک د ټول نه زیات یره زما دادا چې زما په امت کې به شرک داسې نه نوځي لکه سرنګ چې په شګه کې میګي روان وي دغه سی به زما په امت کې شرک نه نوځي. نن چې موږ تاسو د امت حال وګورو په مختلفو طریقو سره چې په امت کې دا شرک هغه نه نوتی دی. د الله رب کائنات چې کوم خصوصیات دي د الله رب العالمین چې کوم ذاتی صفات دي هغه نسبت مخلوق ته کول. نن امت قبر ته سجدي کول، قبرونو ته اونو بوټو ته سجدي کول، د خپل ځان په شان دي انسانانو نه مدد غوښتل، د پیغمبرانو د صحابه کرامو په نومونو باندې مدد غوښتل. او دغه شانتي چې د الله رب کائنات چې کوم صفت خاصه دي صفات خداوندی دي دا غي نسبت مخلوق ته کول چې یره فلانکی ته لاړم زما د زړه خبرې راته وکړي او فلانکی قبر او زیارت ته لاړم زما مشکل آسان شو او فلانکی قبر ته چې لاړ شي ورته دا وکړي نو دا حاجات او ضرورت پوره کیږي. دا ټول د امت یو لوی طبقه په دې شرک مبتلا دي. د الله تبارک وتعالى هغه صفات چې هغه صفات د غیب او علم دا صرف صفت خداوندی ده او د دې نسبت مخلوق ته کول چې یره دغه شانتي د نفي او د نقصان مالک صرف د الله تبارک وتعالى ذات دی. والقدر خیره وشره من الله تعالی. په دې زمو ایمان دی او بیا چې هر دوی مسلمان نه تاسو کې یره زما صحت خراب دی یقینا ما باندې چا څه کړی دی، زما کاروبار خراب شو یقینا ما باندې چا څه کړی دی، او زمون په کور کې اختلافات دي او څه مسائل دي یقینا چا مو باندې څه کړی دی. هغه عقیده توحید چې کوم د الله رب کائنات ذات ته مطلوب دی هغه ډېر کم مسلمانانو کې وي چې د هر نفي او د نقصان مالک، د عزت او د ذلت مالک او دغه شانتي د الله تبارک وتعالى په تقسیم باندې راضي اوسېدل. دغه صفات چې کوم د عقیده توحید سره تړل شوی دی چې بيدا د الله تبارک وتعالى ذات چې دغه عزت هم ورکوي، ذلت هم ورکوي، بیماری هم ورکوي، صحت هم ورکوي، مالداری هم ورکوي، غربت هم ورکوي، بادشاہي هم ورکوي، فقيري هم ورکوي. دا ټول صفات د الله تبارک وتعالى ذات سره دي. دا تقسیمول بندگانو په خپلو کې شروع کړه. د الله رب العالمین په تقسیم باندې رضا بالقضا باندې راضي اوسېدل دا موږ تاسو کې چې د دې فقدان دي او دې په بنیاد باندې چې د الله تبارک وتعالى په تقسیم باندې راضي نه اوسېدل دا د عقیده توحید د کمې نښه ده. نن چې په امت کې
یو طرف ته دا شرک دی او بل طرف ته حسد بغض عناد د الله رب العالمین تقسیم باندې ناراضي کېدل چې را دي ته الله رب کائنات عزت ولې ورکړي دله مال ولې ورکړي دله دا عہده ولې ورکړي دا اختلافات او د غیب په نتیجه کې بیا قتل او غارتګيري او کور په کور دشمنی قوم قبیله خاندان در خاندان د اختلافات د دې ټولو مسایلو بنیادی وجه د عقیده توحید کمی ده لا اله الا هو نشته د بل معبود سوا د هغه نه عقیده توحید سره د سورته مبارکه اختتام کیږي علیه توکلت وهو رب العرش العظیم د الله تبارک وتعالى په ذات مې د توکل وکړو او هغه د عرش د لوی عرش مالک دی دا کلمه چې دا حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم دا یو ډیره مجربه وظیفه ده حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنه روایت دی ابو داود شریف حدیث مبارکه دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم مؤمن بنده سحر او بیگا سحر و پیری او دغه شانتی ما خام و پیری د دې آیت مبارکه ورت وکي حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې رب کائنات بعد هر مشکل نه د وتو لار او باسي او د څومره ضرورت او حوایج دی الله تبارک وتعالى په خپل قدرت کامله سره هغه پوره کوي او د څومره شرعي حوایج او ضرورت د عقیده لپاره دا آیت مبارکه چې دغه کافی شي نو سحر او ماخام وو پیری چې دی سحر وو پیری او ماخام وو پیری د دې آیت مبارکه چې کله موږ تاسو ورته وساتو حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم دوه جهان سردار مبارک فرمایي چې د بنده د ټولو حوایج او ضرورتونه دا آیت مبارکه چې هغه د لپاره کافی کیږي الله تبارک وتعالى وته پوره کوي اسی هم د زړه تسلی د لپاره اطمینان د لپاره د وسوسونه او د نور مشکلاتو نه ځان بچ کولو د لپاره حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولى ونعم النصير د دې آیت مبارکه ور او ورسره حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم دا یو ډیره مبارکه کلمه ده الله رب کائنات په دې سره د دې سورته مبارکه اختتام فرمایل چې په دې کې عقیده توحید بیان هم دي د الله رب العالمین په ذات باندې توکل کولم دي او د رب کائنات د عرش عظیم واسطه او د هغه ذکر سره الله رب کائنات د دې سورته مبارکه اختتام فرمایل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك